Assalamu alaikum. This is Abdul Karim Himmat from E-Education Afghanistan. You are web designing and web development instructor. Under the umbrella of EEA, we are hoping to create a digital knowledge economy in Afghanistan. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम राजू JavaScript ته تیر کلاس کې هم موږ د JavaScript په حواله سره یو اندازه خبره کړې وله او نن د فردر مخ وړاندې باندې د JavaScript کوم فنکشنالټی چې لري هغه به مخ وړاندې باندې بوزو آیډي موږ سره موجود د نیټ بینز سمپل آیډي را اوپن کوم دی جنا او پروجیکټ چې کوم موږ اخیستی ده هغه د JavaScript په نوم باندې ده زه دلته نه سایټ روټ ته راځم او په سایټ روټ باندې سمپل رایټ کلیک کوم او ځان سره دلته یو HTML فایل څنګه داخلو او دې ته پر مثال زه نوم ورکوم نن چې کوم موضوع دغه ده لوپ ده خو لوپ کې دوهم قسم د لوپ ده چې هغې ته وایي وایل لوپ لومړی به راشم دلته به تاسو ته هغه وایل لوپ څنګه کوم تعریف کوم او بیا به د هغې نه وروستو نور چې فردر مخ وړاندې باندې کوم اکټیویټیز دي هغه به دلته نه سمپل ځان سره ولیکم وایل دا څنګه ده it's also a type of loop دا په خپله باندې څنګه ده یو قسم د لوپ ده کار د دې او د فار لوپ دواړو یو شی ده خو یوازې فرق یې د دې په سټرکچر او په ساینټکس کې ده که ستاسو په یاد پاتې فار لوپ ته موږ یو بل نوم هم اخیسته چې کاونټر لوپ او یا ډیټرماین لوپ ښه ډیټرماین لوپ determine loop مگر دې ته بیا څه وایي دې ته وایي undetermined loop undetermined loop یا په اصطلاح uncounter loop هم بعضې وخت کې د څنګه اخلي نوم ورته اخلي خو بهرحال دا داسې یو لوپ ده چې د دې سټرکچر نسبت هغه فار لوپ ته څنګه ده هغه ډفرنټ ده او دا په هغه وخت کې موږ ډېر استعمالوو چې کله هغه د ډیټا قیمت معلوم نه وي چې 10 ریکارډونه به راشي 20 ریکارډونه به راشي 10 ریکارډونه به راشي نو د دې دپاره بیا موږ د وایل لوپ نه څنګه د استفاده کوو ساینټکس دا چې اول موږ انیشیلایزیشن کوو انیشیلایزیشن د هغې نه وروستو بیا موږ ځان سره سمپل څه لګوو دا د وایل چې کوم خپل کیورډ دا لګوو د کیورډ او د وایل د کیورډ داخل کې موږ دلته کنډیشن لګوو کنډیشن سټارټ او کنډیشن بند د دې نه وروسته وایل ته خپله باډي سټارټ او باډي بند یا موږ دغه ځای کې انکریمنټ او ډیکریمنټ کوو او یا همداسې کوو بیا که چېرته موږ دغه ځای کې انکریمنټ یا ډیکریمنټ وکړو نو له دې نه وروستو بیا زه څه شی کوم هغه الرټ بکس او یا چې کوم ډیټا ځان دپاره شو کوم هغه دې ځای کې پر مثال زه لیکم چې هغه د انیشیلایزیشن ویریبل به دلته لیکم او یا داسې کوم چې دغه انکریمنټ او ډیکریمنټ دا له دې نه مخکې کوم یعنې یو ځل دا ویلیو پرنټ کوم او بیا دا انکریمنټ او ډیکریمنټ څنګه ده زه دلته ترسره کوم راځئ چې اوس یو سمپل مثال دلته حل کړو د فار لوپ د وایل لوپ په مرسته باندې د وایل لوپ په مرسته باندې داسې مثال حل کړو چې موږ ته فرض مثال له یو نه واخله تر 500 پورې ویلیو څنګه ده شو کی او پرنټ کی وایل لوپ زه راځم فرض مثال همدغه د هیډ په برخه کې د JavaScript د کوډ نه څه کوم استفاده کوم د هیډ سیکشن دا ده دلته سټارټ او دې ځای کې اینډ سمپل راځم دې ځای کې ځان سره سکرپټ ټیک څنګه سټارټ کوم سکرپټ سټارټ او همداسې دا د سکرپټ ټیک څه کوم بیرته دې ځای کې زه ځان سره کلوز کوم سکرپټ سټارټ او سکرپټ اینډ اوس ما تاسو ته مخکې ویلې چې کله موږ د JavaScript کوډ کوو نو لومړی ځان سره فرض مثال دې ساحه کې یو ویریبل انیشیلایز کوو ویریبل د زنو مخلم فرض مثال A او دې کې ویلیو سټور کوم څه یو نور له دې وروسته بیا څه کوم دلته سمپل هغه چې کوم کنډیشنل دی هغه د لوپ سټرکچر دا هغه فالو کوم دې نه وروسته څه کوم ګوره سمپل دا وایل لګوم وایل ګوره په خپله باندې یو کیورډ تاسو وګورئ د دې دغه فانټ هم تغیر شو ګوره کلر یې څنګه شو تغیر شو او د دې د وایل په پرنتیزز کې زه ځان سره څه لګوم دلته سمپل کنډیشن لګوم دومره برخه کنډیشن کې وایم کله چې دا ای دا کوچنی یا مساوي شو د چا نه زه وایم فرض کړه د لسو نه څنګه شو کوچنی یا مساوي شو اوس دې ځای کې به زه یا انکریمنټ یا ډیکریمنټ کوم او یا به دا میسج ځان دپاره شو کوم
که زه راشم دې ځای کې انکریمنټ وکړم ګوره ډیکریمنټ خو ځکه نشم کولی چې ویلیو د یو نه اضافه کېږي او لسو ته څنګه دا انکریز کېږي نو دې ځای کې باید ځان سره a پلس پلس ولګوم او له دې نه وروستو بیا ځان سره ولګوم ډاکومنټ ډاټ رایټ او ډاکومنټ ډاټ رایټ کې به کوم یو ویریبل زه دلته لیکم همدا د a چې کوم ویریبل ده ځکه دا لوپ د دې په اساس باندې چلیږي او بیا به ټرمینیټر یا سیمیکالن ولګوم تاسو وګورئ بای ډیفالټ په دغه ویریبل کې ما سره یو پروت ده زه ورته مخکې له دې چې دا یو پرنټ شي داسې وکړه وګوره چې آیا دا یو له دې لسو نه کوچنی یا مساوي ده که نه ده چې وکتل چې ګوره یو د لسو نه کوچنی ده بیا ورته وایم داسې وکړه له دې یو سره یو پلس کا ښکاري د دې یو سره یو پلس کا a پلس پلس معنا ده نو له یو سره چې کله یو پلس شي دوه به شي ما ته به په لومړي ځل باندې ګوره دلته دوه پرنټ کېږي اکثره محصلین او زده کوونکي دې کې سخت کنفیوز دي هلته وایي چې ګوره ما له یو نه شروع کړي ده او د دې جواب ولې ما ته دوه راغی نو دلیل د دې دا ده چې ګوره لومړی انکریمنټ شوی ده یو سره یو جمع شوی ده او بیا څنګه دغه هلته پرنټ شوی دا زه ګوره سیف کوم کنټرول اس او سمپل راځم ګوره دې ځای نه دا رن کوم تاسو وګورئ دا ویلیو به موږ ته شو شي خو ګوره له دوو نه شروع شوه دوه درې څلور پنځه ان تر یولس وګورئ او ولې ګوره یولس پرنټ شو ځکه کنډیشن داسې وشو چې یو ځل له دې سره ویلیو جمع شوله او له هغې نه وروسته دا ویلیو څنګه شوله پرنټ شوه که زه داسې وکړم دا کنټرول ایکس کړم او سمپل راشم په دې ځای کې د دغه میسج نه ښکته برخه کې دې ځای کې هلته شو کړم بیا به وګورئ بیا به دا د یو نه به شروع کېږي او تر لسو پورې به پرنټ کېږي راځم ګوره دې ځای نه دا ریفرش کوم تاسو وګورئ یو نه تر لسو پورې که مابین کې د دې زه HR یا بیا بریک لاین ورکوم دې سره کنکټینیټ کا څه شی کنکټینیټ کا دوه قوسونو ته راشه دلته سمپل ځان سره څه ولګوه دلته نه ولګوه پر مثال HR ټیک ده که نه هوریزنټل لاین د دې دواړو د هر یو ویلیو مابین کې به دغه یو لاین څنګه کېږي موږ ته شو کېږي تاسو وګورئ یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نهه لس خو ګورئ که چېرته دغه انکریمنټ یا ډیکریمنټ دا ساحه زه له دې مخکې وکړم ګوره اوس د دې مقصد څه شی سو د دې مقصد دا سو چې د a په نوم ویریبل موجود ده یو پکې سټور ده وګوره چې آیا دا یو د دې لسو نه کوچنی یا مساوي ده که نه چې وکتل شو کوچنی یا مساوي ده هو له هغې نه وروسته هم دا یو ګوره ماته پرنټ کړه ښکاري یو پرنټ شي له هغې نه وروسته ګوره بیا یو سره یو پلس شي دوه شي بیا دوه وکتل شي آیا دا دوه له یو نه د دې یو په ځای ګوره دوه راشي بیا وکتل شي چې دوه له لسو نه کوچنی یا مساوي ده که نه ده چې وکتل شي دا کوچنی ده بیا هغې سره څنګه شي یو بیا دوه ماته پرنټ شي او له هغې نه وروسته څنګه شي بیا دا لوپ په همدې طریقې سره اکزیکیوټ کېږي تر څو پورې صحیح او درست جواب څنګه شي موږ ته شو شي نو دا او دې ته ورته نور مثالونه دا ټول هغه د وایل لوپ څنګه ده ساینټکس او سټرکچر ده انف فار ټوډے نیکسټ تاسو دپاره به فردر مخ په وړاندې